Acha. Bismillahirrahmanirrahim. Now let's talk about language. Gora un miscellaneous start kadi di miscellaneous ke mong sirf general questions discuss kar self introduction ba singa ko zan taarif ka wana khapal zan bacha sar singa pijana to boda my name is that, my hobby is that, I read in level 1 and so on. That's so only tool job una boda taweli shi saida os language چې کوم دی د هر ژبې د کول نه مخکې د ټول نه ضروري ده چې تاسو اول وپېژنئ چې لینګویج څه ویلی شي د هغې نه بعد د هغې ژبې باره کې څه ناڅه معلومات او د هغې نه بعد بیا د هغې ګرامر باره کې به موږ شروع کوو صحیح ده نو د ګرامر نه مخکې او د هر څه نه مخکې د تاسو ټولو له پکار دی چې اول وپېژنئ زبان څه ته ویلی شي زبان څه ته ویلی شي انګلیش لینګویج صحیح ده نو لینګویج ډیفینیشن څه دی ډیفینیشن ویلی شي تعارف definition څه ته ویلی شي definition ویلی شي تعارف ته نو language definition څه شی دی ګورئ دا دی the source of communication among living things is called language the source ویلی شي ذریعہ source څه ویلی شي ذریعہ communication څه ویلی شي باتچیت خبرې اترې او among څه ویلی شي په مابین کې درمیان के दरमियान पेजनी करा ममंस के लिविंग थिंग्स सलवेले शी लिविंग थिंग्स जानदार चीजें पेजनी हगा सिजुना چې سا اخلي صحیح دا هغه ته living things وایي it's called language هغه له زبان ویل شي اوس ګوره ډېر اسانه شوه وای the source of communication among living things is called language the source د خبرو اترو ذریعہ د جاندار سیزونو ترمنځ چې کېږي هغې ته به څه ویلی شي هغې ته زبان ویلی شي صحیح ده جاندار سیزونه څوک دي مونږ یو که نه انسانان یو صحیح ده دې کې ځناور هم انکلوډ دي ځناور هم چې کوم دی هغې هم خبرې کوي او هغې ته څه ویلی شي هغې ته باډي لینګویج ویلی شي څه ورته ویلی شي باډي لینګویج دلته زه لیکم ښه باډي لینګویج ځکه چې باډي لینګویج یا gestures د gestures چې کوم دی gestures ویلی شي اواز پروډیوس کوي لکه څنګه بیزوګانې شوې منکیز شو داسې نور ځناور شو هغې چغې وایي نو د چغو نه چې کوم دی هغې یو بل ته خپل خبرې اترې کوي صحیح ده نو gestures ورته ویلی شي یا باډي لینګویج ځینې ځناور دي چې اشارو باندې چې کوم دی یو بل سره خبرې کوي نو داسې شی شو دا موږ سره لینګویج کې راځي صحیح شو نو مطلب دا دی چې ځناور هم چې کوم زبان دی هغې ته هم لینګویج ویلی شي او دا زموږ چې کومې خبرې اترې دي دې ته هم لینګویج ویلی شي نو وایي د سورس آف کمیونیکیشن د خبرو اترو ذریعہ among living things چې د انداز څیزونو په مابین کې is called language هغې ته څه ویلی شي لینګویج ویلی شي لکه پښتو شوه موږ اوس یو بل سره کمیونیکیشن کوو through which language through پښتو ځینې خلک through اردو کمیونیکیشن کوي سو عربک تاسو عربک وایئ ځینې پکې عربک وایي پرشن فارسي پکې وایي صحیح شو داسې نور د مختلفې زبانونه دي ښه نو داسې شی شو دا ټول موږ سره لینګویج کې حسابېږي اوس types of language د لینګویج څه اقسام دي there are 4 types of language څلور اقسام دي اولنې mother tongue or native language مادری زبان دې ته mother tongue هم ویلی شي او native language هم ورته ویلی شي اوس دې ډیفینیشن داسې دی دې لیکلو ضرورت نشته خو صرف یې یاد کړئ چې دا موږ سره څلور قسمونه دي mother tongue ویلی شي a language that a person learns at his home since his birth هغه زبان ته ویلی شي چې یو کس یې زده کوي په خپل کور کې د هغه په بچپن کې صحیح شو که نه چې کله دا د 2 کالو وي یا د 3 کالو وي هغه ټایم کې دا زبان چې زده کوي د مورنۍ ژبه هغې ته څه ویلی شي مادري زبان ویلی شي په خپل کور کې چې په بچپن کې کوم زبان یادېږي بل دی لوکل لینګویج ویلی شي علاقایي زبان ته a language that is concerned to a specific area or location هغه زبان چې کوم موږ سره کنسرن وي یو خاص علاقې سره مربوط وي فور ایگزامپل یو لینګویج دی دلته زموږ علاقه کې ویل کېږي بل لینګویج دی لاهورۍ کې ویل کېږي اشنغرۍ کې ویل کېږي ګلبهار کې ویل کېږي زموږ په پښتو کې او د هغې په پښتو کې څه ناڅه فرق وي صحیح ده لږ شان فرق پکې وي دغه فرق پکې د څه وجې نه وي دا پکې د لوکل لینګویج د وجې نه وي لکه اوس ورته زه یو مثال درکړم منګه وړو ته فلور انګلیش کې ورته وړه وایي صحیح ده فلور نو موږ ورته وړه وایو او شینواري وړو ته څه وایي دوړه وایي صحیح ده نو دوړه او دوړه موږ څه ته وایو دوړه موږ سموک ته وایو دا د څه وجه ده دا د علاقې وجه ده چې د هر یو علاقې
خپل یو قسم نه چې کوم دی الفاظ دی هغه استعمالوي نو دا د ایریا چینج کېدلو د لاسه چې کوم دی دا ژبه بدلېږي دې ته څه ویلی شي دې ته لوکل لینګویج ویلی شي ژبه مو هغه یو پښتو ده پښتو نه بدلېږي افغانستان والا پښتو چې کوم ده څه ټف ته مشکل ده دلته چې کوم ده هغې کې اردو مکس ته انګلیش پکې مکس ته دا د څه وجې نه لوکل لینګویج د ځای د چینج کېدلو د وجې نه ژبه سره تبدیلېږي علاقایي زبان. Now number 3 national language. National language څه ته ویلی شي قومي زبان. A language that is spoken by majority people of the country. هغه زبان چې کوم په یو ملک کې په ډېرو خلکو ویل کېږي ډېر خلک هغه ژبه وایي یا داسې وایو a language that is legislated or governed or ruled by the government of a country. هغه زبان چې کوم د حکومت سایډ نه لاګو شوی وي هغې ته څه ویلی شي نیشنل لینګویج. لکه اردو زبان دی حکومت سایډ نه لاګو شوی دی یا داسې ویلی شي ډېر خلک یې وایي په پاکستان کې ځکه دا موږ سره قومي زبان څه شي ده زموږ قومي زبان اردو ده. Now international language. International language څه ته ویلی شي دا خو لکه پته ده چې موږ سره international language کوم زبان دی انګلیش دی. A language that is spoken all over the world. هغه زبان کوم چې ویل کېږي په ټوله دنیا کې almost په ټوله دنیا کې تقریبا په ټوله دنیا کې صحیح ده لکه چې more than 150 countries دا زبان وایي یو نیم سل نه زیات ملکونه چې کوم دی انګلیش زبان وایي نو دا ما سره کوم زبان شو هغه ما سره بین الاقوامي زبان انګلیش لینګویج دی صحیح شو. اوکې سو دې ځای پورې نن زده کړئ دا کافي دی ښه او که څه کوېسچن وي ما نه کولی شي بیا والسلام.